دی شمالی وزیرستان پا دتخیل تحصیل کی بریگیڈ کمانڈر دی ضلعی تعلیم افسر ایس ڈی او او نورو سول انتظامی نمائندگان سره ملاقات کړی دی چې په سیمه کې د تعلیم د پرمختګ لپاره په مؤثرو ګامونو باندې خبرې اترې شوي. د لویر دیر تحصیل دینځای او لال قلعه میدان کې د سخت باران نه متاثره سیمو کې د سیکیورټي فورسز لخوا امدادي کاروایانې روانې دي او د ولسي وګړو د ځاني او مالي نقصان د قابو کولو لپاره مؤثره ګامونه پورته کړی شوي دي. د پاک پوځ ریسکیو ډلې د اپر کورم د پیاوړ تری منګل او سپینه شګه په سیمو کې د سخت واورو له امله بند شوي سړکونه د تګ راتګ لپاره بحال کړي دي. پاک پوځ د لکی مروت سب ډیویژن بټانی مدیخیل رسول خیل کوټه خوا حسین خیل او رام خیل کلیو کې اړمنو کورنیو ته راشن ورکړی دی. په شمالي وزیرستان کې د پولیو ضد کمپاین په مهال به 1,45,900 ماشومانو ته د پولیو څاڅکي ورکړل شي.